بس چې دې کار ته د اسناد واچولو بس دا کار بکو او تی بوتی بنولی اسې مرا ته خلک خالي خادیان وکړه پرېږده چې سم خالي خادیان شو پرېږده اما زه به په مې دا پوهې د خلاص کړې کار روزګار سبارو دا خو به کوو که نه دا له مې راوړې دی که نه دا د سر نه تاو کا او دا یو تپوس د نه بل کومه ما ویي چې هغه تانېدار نه ما رشته کتلې به که نه د هغې ریسه چل وکړو هغه خو مې داسې ځای ته لیږلې دی که نه چې نه هلته کور شته او نه جینه مخانده مرا تاسی خانده لکه تا بیچه کارغه مری او مور و تا جاری تیزو سا تیزو بس پلا دنده شروع که مرا آها مرکی سا دنده آها شیخ خدا را سخ کاری تا و دو بوری وی ګور چې واپس شو کنه سر خړلې واپس شو زه شکر دې چې واپس شو غني خړینول مې دته دا واپس شو خو ما نه دی ویلی نه مې خېټه کې ګړبړ دې تا چې نه دی ویلی نو زما خېټه کې کوم ګړبړ نشته بیا د اواز د کیمرا نو دا اواز زما ولی ستا خېټه کې ګړبړ دې وای په یاده انا شابه ګورې زما عزت کې لاس واچولو پریدا ته ته مې ګورې ته له شرم نه درځي چی الک نما زنانا تا دی لاس واچولو انا جنت بی بی بوره بی جابا کئی بی ملا کی پریدما سڑی توب تا که گوره قانون دا دزمون دا تصویل ریدو تمبل شپکی تمبل شپکی هر های های کتا سشکا دی پارا کتا سمسا ام خواب ازی واپس اوه
نه زوست ما خوزی با چرتا یو زر خدای گرفتار کن تو نه دیدی ما می لاش ور پسی دیر خطرناک مجرمان دی بچه زوست ما خدای دی بی خوب آسی دیدی طبیعت خون تیک تیک کنه آه بچه بلکل تیک تیک خواه دست کاری کنه زور پسی ورزه ما خواه شکر دے امبارم دے دیر میرا پانی دسے کھا کھا چلیو گٹ بڑا بندوس کر زہو بے چ زہر در بندوس کما دس تا سر پتی دوس چ تا سر تا پنی دے تا سو گمان کار کر تری خودے بچ کرما خودے ستا تم رزت کا چ سو مے زمون عزت کو نتا سو باز دو وے چ تا سو یی سو منگا دای دای بیروز گاریو خدای سی کارو کتا سکی نیزتا سلو برو رو نوال سم آبا رو پنده آه میرا بانی خودی دیزتو خودی دیزتو سلام علیکم جی علیکم السلام دوارا شا یو دو مجرمان خودی ندی کتلی یو دا سی غر خونده دی یو دا سی نره و پسرو مو مالو نه نا جی ها جی جی اخیر دی چرت لارو خیر خوزیم نپریدم ام دلتا ورتا کینم ام دلتا بیب دیو بو سرمی ایلا تا تاری اخشو ها او سرت دووی چی تاست جرون کردی بوری گزه تاوی ما لختای دختای غلی شکنه غلی شکن خود زبان تا وی مکنه دا دی خونه دو کب سب بنا دا دا زد سر پاره ما دا سی ساب دی کنه چه دستا دا پلار نده دا تانی دا آوا دا ما توی چه ما لوا دو که دا سوی دا دروغ دی ویم زما دی دا دی لخته پا سر کسمی بایی پا خپل سر کسمو خورا کنه زما سر سلگنجه که نبیا نو بیا دا کنه چه دا شکل نه واده کری خکاری دو نو ما ورطر دو کاو که دو کمی ورطر زگو که چه واده کری و نو دا سی کور موتو خودو دا سی کور چه نه آلتا کورو او نه جینای بس بیا واپس را خطاو خواه اس پویشو ما ام دا ورطر دیر خو کرو زال نبا دو نکی او دلور دا واده ورطر دو غم نشتا دا زکر خو می ورطر دا سی کارو کو کسی بایی او کنه خواه نتاسو خلکو له ودینه کوي بالکل بالکل زمون کار عمده دی او په علی خادیانو مشهور یو چې ودونو کار سره نه کنه نو بیا واده خاده کې تماشا م کوو اے نو بیا ماده مې خو غون ترشته وګورې کنه بالکل بالکل ته به غمه شه دا سرشته بدر لو ګورو دا سرشته بدر لو ګورو چې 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 یاد بساتی او دا ته خو دا د کنه چې رقم بدې لګي تقریبا څومره فی الحال زر روپای براکی چه رشته ری خواه خشی کنه نو بیا خیر ده سنور زر بابی عراکی بلکل او ده سیوی ده خبر سیوی ده تاسو ما سر رازی زبا تاسو لپیسی نزر کم او بیا تاسو زی از این چه پلار میراشی بلکل بیا بچی گزا دست میگی پاسیگی تلوار تو شد بچی گزا مخشی کنه مخشی Sadir
الو ها والدارا او زدر كبخا يو دو مجرمانو تناسم بطا نشتا تي چرتا روك شبدي او او زدر زمبا شرم بیا را دبلار که ولار دی چی ده نبکل اخلاسی گم سما پا خبر دی سوچو کو بله شرم ندرزی بی شرم شرم خمال نزدیم نرازی نزدی واکی چی تاکی شرم نشته کنی شل ظلم در دویلی چی مال مخیل مرازا مرازا خو تاکی اولو هیا نشته سوک خوخم میکنم خوزه ما ده میلونم زیاد بدیشی اخوشه ده مخینمی نه خواکی کنم تو بازه ما سوکی ده طول حلاکه زمانی یریگی طول حلاکه بستانه یریگی خوزستانه نه یریگم ما یریگا ما یریگا نن بازه تا بزور کورتا بوزم بزور بدر سرواده کم پریک ده زمان لیاسه تمانه سو خلاصی مخکشا اوتریکا دا جنه په دنه زقلاتوم واره پریده دا جنه ښا دا ګوره زما ټومکنه لري لري که یو ټومکه می وانی کنه نو د منګی د سر برغولې به در جوړ کمه افرین خلشی تاسو د کم باغ مولایې زما په کارونو کې کار ساتي واره مونږ ته وې د کم باغ مولایې او زان تنوی چه ده کم باخ تی پری ما تا تا جرده پتا نیشتا چه ده سوکیم خدا راستی وی لاس راتا لاس راتا اوریگا مانا تو راستی چه باسی گری در بانی وارو لاس راتا رو خیجا مانا داسکی ماری اپنی دا دسرا خبری ہو کسر یا پریما می دی قسمی چی داسی دی وخا گم لکه دا تنبل تب چپ شملا کمکل دی کمکل دی یا لکا تاثر می یو پت خبر دا زما خبر ہو رہا تا دا مرای می فری دا مرای می فری خبر دا سرکوم ای خوراشا سریا خبری تا لی وکی دا خبر دا تا کوم آیا را وای سیدی ناسی چل دی کنا مال تلا تو خودی لیوانی دا کوم جنای دی دا لاس نی ولی دا و دا کبوزی دا و سا جنای دا دا خودی نی بخت دا سی جنای بدر توخیم دا سی جنای بدر توخیم سم خاپیره دا خاپیره او پلاری خاپیرک دی ویما سم لیلا دا لیلا او دیر بی حیا دا او چکل پلار زی کنا نو لکه دا خارو قدمون اخلی او چکل پلار نجنو بیا پا دیوال ناس چه لکه دا کارغ کاخ کاخ کئیه راسوی ما ته کور خایا نکنه کور چکه ویم زی د سره واده کوم واده کلا دا چې ته مالا 100 روپے ایڈوانس کې راکې او سلو زرا د واده نه پس خیر دی راکا دا واخل 100 روپے کور راته خایا دا والی 100 روپے کور راته خایا د حوالدار لور دا چوپن حوالدار لار بشی او پلار تا بیوی چه زستا دلور رشتا وانم بس او ور تا باوی که نیرا که کنا نو پزور بیده نبوزم او پتا در تشتا چه سبوی در تا در تا باوی چه بغیر دا دوله نبوزا یا لکه لخته بی بی گلی تا با داسه کارو که چه پرونه با سر نتو که او دسر با لارشی او کور با توخه که در اکشی پیسی را که نو بغیر پرونی در سر ازم ره در سر پا پل ازم رازا رازا جیزو رازا پرون نمالومی دی دانا چی تتلیوی پرون نمالومی دی دانا چی تتلیوی پرون نمالومی دی دانا چی تتلیوی پرون نمالومی دی دانا چی تتلیوی
داسي دمي في دلواجلو داسي دمي في دلواجلو چه طول عمر باید ساتي میرا بانی دی زان سر سنبال کی دا دسلو یو نوٹ برا کی سکپ ندی ما سر خدا سل روپے دی بس سل روپے ام دیری دی نسوکو دا زالنا دی ملشزا شکر باسا چه پس سل روپے می تی بچ کی ستری دی کما وای وای اله بریکشه کنه خبره داسی روانه د ټینکی چې د سی ان جی نه ډکا کړي خبره کو چل سره دی خبره دا مخامخ چې را روان دی کنه دا تانی دار سیب داداغه جینې پلا دی کما سړیا دې ستانم زیات بوز دی لدی ور بشي او ورته به چې زستا جو سره واده کوم او کرا دې نکړه نو په زور به دا نه بوزم آبا یاریگم اما یاریگم اما بزدی را دیزه با در سر تره اوما خو اصل که زمان و سر زره دشمنی را بیا بستا تون کار خراب شی ورزه پی ورزه علی شاه بزه زر ورشه زد لاد ملشنو او چوز در سر هر سگیری یا اللہ تمات خیر را بیخی ادریگا چل دیا لکا دمورینی رشتہ در نگوڑم او کھنے راکے نو پزور بای در نبوزم خواہ مرین پزور بوزی مانا آو خیل باسا زان جلد بی بی نرسا با دی بی خوب آسا خوب بس کور و تاو خایا و رازکنا سلختای دنو بریکشا بریکشا تا والاڑی ما مڑا داسه مندی مبکنا آدو کی با دی بیزایشی دا جاپان نم مصری زماغ پلار در لراغواری دارا تو ایچ کور دی و تا او خودو کنا بای کور تا خون رسید ما کنا ولی ولی آقا تانی دار مخیل راغی خا خا بیا او چی مخیل راغی نو بس ما دا تاوی چی ورزا پیدای پلار دی خا خا نو بیا سی چلو چو بس چی دی براغی او ور تیوی چی لور دا نگوارم او کنی راکی نو زا بیدا نا پا زور بوزم خا خا نو بیا سجا چلو نو بس دا دا دخلی نا دا خبر بطلو او آقا ور تو دون خوشحال شوی لور غوالی خا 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 ایشل لون خوبا در نسور بند افرین افرین خا خا نو بس او کو آقا بنت و سرانه یقی تیلات چوکی تیلات کو چوکی تیلات یا اللہ زمان دی پا تو بو تو بایی خا خا نو بیا سجا داسی اوٹا کونو داسی اوٹا کونو لکا خلق چی بگی تا کئی بس بیاما دیر خکار دی ور سرو کو دیر زبردست کار دی وسرو کو پردای زنانه چیڑلی دا سزا ولا پکار وا رازا رازا اس ما سره رازا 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 اے سو خو وگی ما مړه د خو دی خاطر کار وخت یو کې پری وای رازا وای را تا و شرا تا و شدا خو غ شهزاد ګیر را باندې موږ هم په شهزاد ګو سر دی اے یو ګوتا ګوتا تمبل ور تمبل پری دا په تو درګه کنه چې په مون سلام اچو کنه بیا له خبره چې مته د سلو لوټه غشتو کنه خیره خو زموږ مزدوري وکنه مودرګه مګور هغه دې ما وی دا سلام دې ماته وکړه دتا سلامي ماته کو تا ته به صرف دا و چې په خیر هغه جینه دا زما لخته ده د سړینه نه سړی شو یاره کمال مو کو چې هغه بدمعش ګوټه مو تختولو تختولو به مینه ټول بدن می دروب داد نه ډک دی نو ډیر تاویګ را تاویګ خو مکنه اډوکی د نه پریونی دي د خدای نیک پختا بیا بیا ځکه ته په اډوکوالو خرصول ایم نه چمده کچی انساني اډوکی خو غي اخلی نه او چا اډوکی د نه پریوت نه نو خوخه بده لکه د کب شي او کب خو خړینی کنه نو بیا چې ما سره رواني خړین پرین رواني نو بده بخکاری کنه بده بخکاری کنه د خندان نه مورزار شه د ما ته خندل دا پوری خندل د خندان شه نی تا
تاسو ډیره ډیره مهرباني چې له دې بدمعش ګوټې نه خلاص کړم هر وخت به راته لار نیولې وا زه خو یې مچې وادو کا اله بد غم خلاص چې او خلک وتر پسې اسی منډې منو واده څنګه وکما زما خو بوډا پلار دی هغه به بیا څه کوي پلار مشتا دی کنه دا دې خبر وکا او بل خبر دا چې ګرانه ګرانی ده خلک وړنې شي پورا کولې ګوره وړ سمره ګرانی نو چې خزو کی بیا به د خزې د پاره وړ د کمز نه روړي لکه ګرانی ده کنه خاص یو خبره تکوما مونږ دا کارم کوو څه کارم دا کار مړه دا خوستا موروسی بیماری ده دا پرې ده غبل د ودونو خبره وته کوم چې مونږ خلکو له خېخې رښتیم ګورو لکه ودونو خلکو ته کوو خو هغه خلکو د پاره شغل خې د کور نه کنه لکه وړین په کور کې لکه وی او د چنو دالیم په کور کې وی دا خو ډیره ښه خبره ده ماتم داسې یو خوند دې رښتو ګورې یو خو زیم اول پوزه پاکه کنه بیا د واده خبرې کوه بس ته غم کوه کور دې کم دی چې بیا دې خبر کم هغه مخامخ زما کور دی اتا پوزی چې په دروازه ناست نو ځان خو ورته مې یادو کنه خو بس ما ولي دی کنه دا چې چل دی کنه چې تاسو به ما مال 2 روپے ایڈوانس راکئ دا رشتو رشتي کتو د پاره کنه ځکه چې رشتہ بم ګورو کنه او بل خبردار چې ان شاء الله تعالی کله کړي خیر کنه او استاد کله واده می کنه تماشا به مونږ کوو ځکه چې دا زموږ د پلار نیک کسب دی ټیک دا خو ما سره خو دا 500 روپے دین او کنه د نیکای په کار کې تادی په کار ده ته دا څه کارو که ته را پیسې مال راکا ته دا څه کار بوکی کنه چې ته ورځه ځکه چې پردو سړو سره ډېرې خبرې کول چې کوم دی نو دا خبره نه ده ځکه چې سړی ګناګاری ته ځه موږ بدل د خیره کارو زه ته ځه ته بیغمه شه ښه او بیغمه شه ښه میرا نه رښتیا دا زړه خو مې غواړي کنه چې لیلا سره دې برتي کوم خو نن سبا دا دی کاروبار ډېر خراب شوی ته راځه بس کارو شو کاروشو د خیره زه چې دوه نورې خبرې والته کوم زه جمیل څه پېژنم چې جمیل څوک پی چې ته نه پېژنې نو بیا ستا رشته مانه ولې غوښته هغه په زور نو اوس ماته څه پته ده دېدي هم دا رشته چې ته ولې خاطیانو خو نه ده رالېږلې سما ډېرې نه غواړي چې سما واده دې وشي دا څه ځا سره لګې خو خیر ما پاواله ته تم روانه تم روانه چې یاد به ساتي اسه ډېری ما ری نه دي چې تاسو په واده کو خو چا نه راکو ما وستو او دا سه زیاتر ته هو دو وي چې ته نه کورو نه ناوي دا به ته وایې ما ته د هر څه پته لګي دلې د ډېری دا کسانو پس خو زه ګرځم خدای دې یو ځل په ګوتو راکې چې پوي کوم خدای زه لګې تر کړه لاړ شم ډېر مې یاد شوې ده دې بچې لاړ شه ډېر خیال سره اجازه ته ځه بچې ورځه وای خدایا کینه کینه ستړي ستومانه شو مړه مړه بیټه مدا تمبل مټنګوا مټنګو ما زغه دې پیرا لو خړ مړه یو خوار وخت دې مرچکو پسټه ناشتي خوشاله شه بدون راته ډیر ملو شو او د خیر سره چې د دې رښتو د پیسې راته ملو شي ګانا نو مالدار به شو نه اسې یو خبره کوم کنه دا الکانو رښتې به کم زی ګور اے الله به خیر کی سوپ نه سوپ به ملو شي کنه ته ګره دا مرینه نه ده علي خادیان خدل تناسب السلام علیکم وعلیکم السلام وګوره کنه جنت بیبی سمره را نه متاثر شوې ده چې زما دیدن لدل تر راغله د چیلی دیدن له هر څوک راځي هر څوک هغه دا ګور چې دا چیلی د حلالولو دی او کنه تیم په سمو مصیبت نه پیدا کړی تا تاسو چیرته ګرځي نو رښتو پسې ګرځو کنه سه مولای ټیپرو پسې خو نه ګرځو سم رښتې ګورو او رښتیا خبر کوم هغه مونږ چې یو کس درې کلو کنه رښتې د پاره نو هغه دی خوښ شو کنه ډیر شریف بندو او د خرو کارخانه مو دا سوي د خرو کارخانه اواو د خرو کارخانه دې پکې پاتې شي و کنه نو بچ دې ته مې وکړه کنه نو را یاچو اډو د خرو په کارخانه کې مونږ تیاریږي نو او نالو لو ولوي د خرو خپل تعلیمي کنه د خرو نه تعلیم افتکې دیم پکې پاتې شوې دي خو اسی میز د نه کوم دا شی پاتې شو پم تاسو دا خبرې پی دی هغه تاسو کوم سره را لګلو اخ زما پلار ډیر والو
او بیزت ایم کو او خدا خو عجیب غونده کارو شو حالانکه ما اگر دیر خب وی کرو طریقه میو تا خودلی و تا سرا ملاوی دو خو بس اگر نبا یرشیو نو سر خوڑی لینا نو خدا خیر دی تا بلکل فکر مکو انشاءاللہ تعالی که اللہ تعالی کڑی خیری کنا بلا رشتہ بدر لو گورو خدا نو خبر آورا سوی خبر دارا کنا چی گورا مونگ چی لکا کم ظلمی تال درولی گو کنا نو پا دی چل با دی مونگ پویو کنا چی اگا ظلمی بتا سنگا کابو کے خو صفا خبر خیر چی بیا روسو ناسا دی روسو دی راسر بیا رولا جوڑ کری و در دروزی جوڑ کری کنا چی زنن منم نو مخ کنا دی خبرو ما چی 1500 روپای مونگا بیلی دا دی اخلو کنا دی چل خودو نو سنگ تسوی بیم ٹیک تا در بکم دالا اول چل خورا تو خواهی کنه بطیق ده بطیق ده لکه صفا خبره خیگه تر ازا دی خورا رازا لکه رازا دی خورا تو دا سو که کنه چه تم ما تا مخامخ خود ریگه تو ولاریم تا کنه مخامخ نور دست رسونه مخامخ شما تا تنویم تمبل پوزیا شازادگاه تاویم خوبایا ها دلتو دیگه دی خواهش کنه ای دا دا لکه تم ما تا لکه ادری لکه مثال که دور بی ما تا تا یعنی رشته می درو لیگه لکه نه او لکه ظلمه دتا ولار ده مخامت نو تبا سنگه با موسکه کیجی نه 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 دا سنگه موسکه شوی تو خو دا سی موسکه شوی لکه چی خارو کارغتا موسکه شی لکه ناز او ادا سرا دتا گورا دتا گورا دتا گورا دگو کواتا شا بو کواتا دتا گورا او کواتا مارا داسکه تو خوب داسک موسکه که لکه چی گیدر گیدر تا خاندی چلتا دا چورگوٹی بچه لیدلیو گیدر پی عمله که دالی دیواتا داسی چینگی که ما تا گورا ما تا گورا جنه ما تا گورا چی زد تا سنگا موسکه که کم داغ چلستا کام بسته بسته تم خنخ کاری دا موسکه که دل بداسی مارا تا پریده چسی پویا کم کنا زه پویا کم دا خو سره مسکه لکه چې مسکه به زما غوندې کېږي خو خیر خپل طرف نه بس ما تا چې څنګه مسکه شوی وي کنه ما سم دا ټیک دی او ما غره مسکه به شي به زما ټیک دی خو نو طریقه ته خیمه بیا به داسې کار وکړي کنه چې لکه رښتې لکه سړی چې بیا دل شي کنه نو ته به ته مطلب لکه کنه به ته شروع کړي نو کنه به مې او کنه ولې ته فلمونه نه ګورې سر پلارې په کور کې مړ پروت دی او جنه هیرو سره د الوچو په باغ کې گانی کئی زبا دا الوچو پا باغ کی گانا کوما بای دا اکل نا کار واخ لکن خیر دکا دا الوچو باغ نینو دا کدوانو باغ کی با سرا گانا ہوگا کن سفر سخونه دی رشتاوی رشتاوی دیم زا دا کدو یو بوٹی بوری زولندوم دیم کدو خکاری غلی چا ماو تا پریده چا زی پتری کا پوی کم منا خدای پاک دا تاسو دوار سپا گڑو وڑو سری خوی اوتن می پویا کئی کنا او دلی دا تمبلی و یوتن می پویا کئی یوتن پریده چا زی پویا کم کنا تا دا مانا خبوی کی پریده مانا دا دارا توی گانا خود درزی کنا لگ لگ رازی رپل چپا کا بیا راستا کا او گدا درزی اغم را لگ لگ رازی بس لگ لگ باوتا زو خیمه پورا بشی یا خدا یا پاک تب پس غلی چکنه ستان ما لگ از دکلی دا خمزه بی پویا کم کنه و یوتن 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 دا زکا خود دی رشتن نکیگی گینه کدو گڑا بانی پوده و سندر ویلی چوی نوز با وقتی با واده بیم شوی تیک تاک ما میلاو ترا تا تدل تکی نه کنه زد ورزم و زد زید لگه دی دا سندر و دا گڑا چی دا دا زی پوی اومده ترا تا تا دوش دی خورش یو پیر با سرمان واریو کنه مانا دا خودی خاطر کن زد دما زی زی زمان پدی نره املاکی لگ بریخ ده زبا لگ زن داما کما رازه رازه زوانو ده ده وی پاس مرا عرضه که او ده رسه که پیتاوی می اغشتو مرا داشه می سترگی ورغلی بی عرضه که دی سترگی ورغلی ده خوده یه نیک بختا ای انده تو وی چه زبا گرده خوده پوکش بکن وی ما زما ده توقعاتو نزیاد لوت که دی والو ده پا خوده ده بارگی داشه ترپکی دی والی داشه ترپکی دی والی چه طول غرون ده او خزول ها داسې چل دی کنه جی جی تاسو به د نوسلار شي او تاسو ته خیره سره تاسو به غم شي ان شاء الله تعالی ک الله کړي خیر کنه نو زبا بیا رشته درو لګم کنه صحیح ده ته به غم شي زب په مخه دیخه په مخه دیخه او رشته آرام وکه ها ډیر آرام وکه د دوه درې سندرو با نورم ضرورت پیخیږي ها واو پیخیږي
مونږ ته خو چې چاته د خدمت موقع را نه کېږي چې ستا سره نه جوړېږي نه جوړېږي نو زه څوکم په زور دې ور وړاندې کړم هر سړی به سندرې ته خوشحالېږي چا به په ما دې سندر ونه کړه او په ما دې سندر ونه کړه نو چې جوړېږي دا سره نه مخکې چا مړه ځه مخکې شه جنت بيبي واي ستي ګرینګنا زمانوم جنت بيبي دي او که جنت ګل دي ما د ځان په شان غني و ته خدای نه وخت خو جنت ګل وای کنه خوله دي ماتي هو سما کا وکنه ګوره څومره خېسته یې او چې غوسه شي بیا د نه یاري ګم کنه ما وی ګډا می دی راو کړه دا ټول اډوکی می بی ځای شو او وګم شو نو چې وګې شو نو پستر ګړون خونی کنه څومره کا یاده ورلان دی وز سریګه کنه تا ورجا زمانہ ز استاد زنا ورخ کارما چې زب غیاګانی خورم سریګم با نو سکه ما خوري ما خوري وی پیسې دې ټول دې په واجرې خو سره باندې یو يرنو ولی یاری گما لالا می دی لالا ستړی مشی فخیر لالا څنګه لالا ته بت خنه نن داسې غوسه غونتی نه غوسه نه دی د دېم داسې دی خو یم داسې دی خو وایا کنه لالا ګینېړم بوت راوزی یار اتم تاسو خو زه په غتانی دا رواله نو ستا په قسمت کې به وال لیکلیو کنه لالا تا بدل بزستا سونه خلک ها نو نن سبا سوق په زور رښتې غواړي د خدای نیک وخت ما غجنې لیدلې و اغه در پسې جړل تومره او جړل در پسې تومره در پسې جړل وای کاش کاش چې ما خو لګ لیدلې وې کنه ما پسې او جړل او بیا او خاندل وی خاندل ولی بیچ خودے پاک دا پرنگانا بچ کرم سو سب پرنگایم خودے دی نکی دا پرنگا دی بار ایو ایتا خودے پرنگا من که دا بکواس بو دا ما تووائے دا رشتہ دا سنگو گوارم نم داگا چل خوار تا خیمہ کن سوانی مرگ شی پا خبر نه پویگی زچ زو زما د سترګو تور زه اه خو بریک باته ګورې بلې کا سوق دی بمپر نه وای زه زه دوی زه بچو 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 زما ګورا ما تا ګورا ما تا ته لکه د جنې فلاري خو شو کرا ته چې رښتا غواړې کنه د پلان رښتا غواړې کنه نو ته ورته تاسې اے ګرینګنه دا په دې چې نه فلاتره ما نو سکه زما پلار ته به نو هم دې نه پلار ته به وکنه ولې دا غي پلار ګرینګل نه کنه په دې ګرینګل خوشحالي کی کنه خو چې دا ورته کنه ګرینګل اوس میدان ته په ټوکیو په ګډا بکی کتا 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 چې په ګډا چې کنه مخ سره به د خدای په فضل سره تو ګورې چې دا غي رزلت سره وځي نمړه زبرستیک تا یا باور ته لکه سلطان را دی چې زستانه ستاد لور رشتہ غواړم بهادر مې او ځوان مې ټیک دا رشتہ خو برا کی کنه نو کټری نکی کنه چې پاغه برا باندې کی چې ورته پته ولګي چې بادر ځوان دی او هغه ته چې دا پته ولګي چې دا بادر ځوان دی مخ سره بدته وي ډوله وروړه دولر وړو دا ناوی پکې بوزا وګورې په واده کې به دې تماشا مونږ کوو اسې نه چې بیا بل څوک راولي ځکه چې دا زمونږ کسب دی د پلار نیکه که پلار مې ونه لیدو بیا نو بیا دا کنه چې دې بولا خو درته کور خودلې دی کنه وربچ نیخ می کور ته ورشي وربچ دین وته ټک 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 دی کی با مرینه د کور نه روزي او مرینه چ څنګه تا وګوري یک دم بکانه شروع کی کچره غی کانو نه ولن ته بکانه شروع کی صبر دې گرینګ نظر شما تا نظر شما نوې او زار شما گرینګ نا تا نظر شما او تا نظر شما او تا نظر اخ شنا نا نا نا
زما په خیال هغه رښتې والا زلمی راغلی، ورځم چې څنګه دی. څوک یې؟ زما نوم جمیل دی او زه ستا لیدل غواړم. علی خادیانو راستولې ما. ته به ولیدې، ته داسې کار وکړه چې ته ورځه، لاره لمبتو کې زما انتظار کوه، زه درځم. ډېره ښه ده. نظاره ګورم. نو لکه ته پې ما په حوالات کې اچې. نه کنه، تا په حوالات کې ځکه نه اچي چې ته دا شی او دا شی نه هغې په حوالات کې نه بندوي، ځکه چې نه ته زنانه یې او نه سړی. ښه، نو خو چې بیا کولو بدماشي شروع کړم، په تنبل باندې څه کوم چې بې دفې یم. توبۍ، پاسه کنه، پاسه، ځکه نه درځمه پې ځکه نه. خو یو خبره مې ګورې واوره وی، چې ګورې دومره بې دفې م نه ګورې. هغه پولیس والا ګورې ذاتي سیکشن جیب کې ساتي. شابه، ځان رسوه، خدای دې بیخو باسه. تا ته وګوره او بدماشۍ ته وګوره. که دې خلکو هم بدماشي شروع کړه، نو بیا خو هر څه سر وخوړو. ښه، نو ته زما رښتې لراغلې؟ هاو، یو مسلی وړاندې هم راغلی یم، ستا پلار هم والم او په حوالات کې هم بدنم. ای ویم، ته فکر مه کوه چې علی خادیان ژوندي که نه، زما پلار ستا هېڅ نه شي کولی. خو دا راته ووایه چې ستا کار څه دی، روزګار څه کې؟ زما کار دی بدماشي کول. دا څنګه کار؟ دا خو څه ښه کار نه دی. بس، دا زما کاروبار دی. لا نړۍ که نه، بیا تا ته خو پته ده چې زه بدماش یم. ای تانیدار ماما، کاکا، خبره واوره. یا لکه دا غلی زما سره فراډ کړو. یمه، خو ستا ازار ووهله من، اوس رانه دا شی جوړ شو. ای ته مې لږ دا ګرېوان پرېږده، ضروري خبره درته کومه. څنګه دې پرېږدم؟ هغه بل مجرم څه شو؟ هغه هم ستا ازار ووهلو که نه، که یقین دې نه راځي که نه، نو راځه چې درته یو نظاره وښیمه. بس ټیک شو، راځه. ځه بهی بهی. ما خو بې ته شریف سړی، ته خو بدماش یې. هو، ته څه وې سو؟ دا په سر باندې زمانه علی خادیانو پیسې اخیستې دي، او زه به ستا سره واده کوم، هغه هم په زور. مخکې شه، پرېږده زما لور. د لاس ونیوی دې خو ما مخکې مال هو دې زه چې برابر یې کړم. پرېږده بدماشه، پرېږده که دسې بلا زارې ده. چې مخکې شه، پرېږده د دوسې بلا. مخکې شه، په زور یې پوځي. پرېږده د مخکې شه، سیندې لاس پرېږده مې. Oh my God!
چمکا بڑا اے داسی والی خوڑل داسی وال کانا چی درشتی نبی اس تو بگیری خبری تزا ماخوا کی دا داسی خلق وال پکار دی جنکو تیر زان نبت ماشان جور کری خو گوری زان ساتا که پا گوتو برق لی کنا نو پا والو والو بیدن دا چیلی اغوک جور کری منگ با دیو درو او تا بلک دا چیلی دا اغوک را پریوزی منگ با دیو درو او تا بلک دا چیلی دا اغوک را پریوزی یار بولا وای جنت بی بی بس اس دل تا زمان مازگا کار پریدی بس او سب کابو کمنو وی ما که مخلا غجینه نو را غلی غ کور چې راته خودلیو اوا وا چې په ما مې نشوي وا بیا راته خندل مې نشوي نو در باندې خور خور وته خکاری دی خوای خبره کا و مړه ما دا خبره کوله چې غجینه لا چرته رشتہ ګورو رشتہ بای نو کم دی به ګورو په کوسو کې د هاوالو غنته به چغي وو ځه دا زمونگا سجوان شو اولم تنبلونا پا کسو کیوان اس بلا که دا حوالو چغی وو دا استا دا پلار نیکا کسب دی دا خود اصیم که خو که دا چغی دیوالی نو دنیا نور آنگی پاسا چی زو دا پاسا پاسا وی اللہ بس مخی شا نره املامی غر کده کاری د واده د پارا نو موږ درا ډیر خې خې رشتې شتا د انجینیر رشتا شتا د پایلر شتا د ټانګي چلونو والا شتا او د پیر او رحمت شا د نور نور څه تم څه خوب دا کو بس اډوک مار او اډوک مار هر چا د پارا رشتې ګورو که څوک واده کول غواړي نو زر در در دې موږ سره رابطه وکړي ابي توك راسه اوس بازه يا بچه قوه اما چه قوه خو گویا خیلی لزور ور نکه اون نشرمه دا گورا خیت از اما کم ده چیزو با زور ور کما سابرو کم یا دا کورونو خلقو من پدیر کم فیس کی خلقو لرشتی گورو خیر ده کچا سر پیشی نی نو پزړو چپلو او تیمانو باندې مریشتي کاو زړو چپلو تیمانو سلام علیکم بخیر جوړ تکړه وعلیکم سلام با وری چې تاسو خلکو له رشتي کوي نو دا ثواب کار دی کنه کوي چې در له رشتو ګورو کار سکه انجینیر ما انجینیر یې د خدای په فضل سره دا سره رشته به تاسو ګورم دا سره رشته چې بلیږي لکه د بجلی اے کور کې خودی بجلی شته کنه واو بس میټر واپس کا دا چې ته کور ته بوځې د خیره زنه کنه اے نو د بجلی را به خلاص دا بجلی دا دومره خولې دا یو هم د لوډ شیډینګ نه هم خلاص شي او د بیل نه هم خلاص شي نو ما او کنه خو خبره دا ده کنه چې زمون بیل براکې سمره ایڈوانس که زر روپای او دا واده نا پس سلور داره تا خو آوازو کو چې پس آوازو چپلو مرشتا کو او بلکل بلکل اغا ما بیلیو زدر تا یو جوڑا چپلی رانو ما زدی تا سعود ری گئی نو بلار خویو ستا خودی بی خوب آسنو منگ چوارو خرسولو والم چه پس آوازو چپلو با رشتی ورکو بلی ایوالی نه ده اتی سر او سره آواز صحیح آواز کهی صحیح آواز مانی پویگی کنه ده پیسو خبر با سمو تیمانو کباری آنیو بایی نو منه ما خوبی چیس خویی کنه نه ده واره چپلی نه چپلی خودی روڑی خود آبا مونگا لگه اولی او گورو کنه چی ده ربر دی او که ده پلاستک دی وای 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 با چپلی ده خوک نمرا سکه وای خوشوی خوشوی بعد دا پدی چپلو نکیگی پدی چپلو نکیگی خا کنا نو وی والی دا بعد سبا خزی لاستا راغلی ها پتا بای را باندی کهی نو خوکیگی بنا نو دا سی کار خونو چکولی کنا غلط کار نو چکولی پدی چپلو نکیگی خا دا دفیدی خبری او که تم خوی خا باو والی دا 500 روپای والا خا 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 500 سوا دی پاتی شوی
او کنه ګور اوس دې دلارې خبر اوکا اوس دې زه خوين ځان سره بوزو کنه راځه مون سره راځه چې کور ده ته وخایو کنه بیا برشتي له پخپل برشي چې ورځ دې خزر راځه زه خمیر ته دې خو راځه راځه بانکا کنه دا تمبل مړه تمبل بانکا تا په دا چپلی لاس کې نیولې دا زړی دا وګورځو ته دا څه سره خبره کومه تا ته خو یاد دی کنه هغه کور دا کم کور مړه هغه ښایسته جنۍ چې راته ښودلې وه تا ته یاد دی نو چې ما ته یاد وې نو ما به تا نه تپوس کولو لختی بای نو دونه غوسه سلک کې دونه غوسه مه کوه که نه ګوره ګرمي ښه شی نه دی ریډیټر به دې اور واخلي ای ما ته ووه راځه زه لږ په خیال کې فکر او په فکر کې سوچ کړم او په سوچ کې د هغه جینۍ کور رایادروم که نه نو غوسه کېږي څه ده راځه کور کم یو دی نو کور خو ښای که نه کم کور دی ستړي دي کو مڼه لږ صبر خو که کنه لږ صبر خو که کنه دا کور یې دی که نه عمدا کور دی عمدا دی بھائی او کنه دا تمی وی چې بس عمدا کور دی کنه عمدا کور دی بھائی دی وی چې عمدا کور دی بس عمدا کور وی څه کچی د دلګ نظر لک تیز غونته دی کنه نو زه په د خپل اعتبار کوم خو بس خدای دی وکي چې عمدا کوری نو ته به داسې کار وکړي که نه ورې که چې دی پوهېږي که مه که نه ته به داسې کار وکړي چې ور به شي او ور به ورته وډبې پوه شي که نه ور چې ورته وډبې د هغې د کور نه به یا خو به پخپله روځي که هغه رانه وته نو څو خو به ترې روځي که نه چې هغه د کور نه روځي که نه نو ته به ورته وایې چې زه رشته غواړم او زه انجینیر یم که نه ته به ورته خپل تعارف وکړي پوه شي چې ته تعارف وکړي د خیر سره کړه نو اکدم زما امید دی چې اکدم به دله درکړي هغه رشته به درکړي بالکل خبره دا ده که نه تا ماله 1500 روپۍ راکړي او زما تا ته اوس نورې کېږي 450 نو بیا به دا خیر دی مونږ بیا راکړي الله دې جنتي کړي نور مې څومره جنتي کړي مړه جنت ګل خو یې مه کنه به ته داسې کار وکړه ته ورشه او ور وته وډبه ځه ځه ور وته وډبه ور وډا بو وتا ها ور می وتا وډا بو ها په دا دي خکارو کو دا دي چل دي کنه چې موږ د تر ولاریو کنه بد خبره چې دوی په مخ کې دي ته رښتیا غواړي کنه نو ډیر زیاته بد خبره بد خبره بد تاسو کارو کې کله الله کړي خیری کنه بس موږ هم دعا کوو تم به دعا کوه زموږ په سر باندې ډیرې رښتې پرتې دي کنه تاسو یو رښتیا خبره سره نشته د چیزو ځکه چې تاسو بس هه ودرېږه وتا ها زموږ موږ ته لاړو ډیرورو باور دی وایو وړو بولو خیر علي څنګه ښه خو یې کړ چې درته ولاړې مخنیم نه جوړم خبره کا وسره زلندرې ما نه رشه انجنیر ما څه شي د سیکلو د سیکلو پنچر یې لګو ما مونږ کار سیکل نشته نو پنچر بس ته و لګو زه پنچر لګولو ته نه یم راغلی خدای مې د پنچر سیکل نه ساتي زه خو هغه دوو کسانو راستولم څنګه رښتې ده تاسو کړه د رښتې لپاره جنۍ ده ها ته رښتې نه راغلی شرم بې حیا دا رښته به څوک داسې خو شرم بې حیا ما پیسی دی ما پیسی دی زی پا مکی زنو یارا اجری لبلا دی باوی وی ما پیسی دی ما پیسی دی زی پا مکی زنو یارا اجری لبلا دی باوی لختای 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 بس که کنه دا تمبل دی بس که کنه مرد خوده نیک بخته گوت دی خارخ دیگی مرد خبر کوما نسخ خو بکو کنه پشکاله اندوانی یارم چوست رونی سما او سما دی لختای کم نو خلق وجه سما لختای تی جوڑا کا بای ما خبر دا کومه چه اغا انجینیر لبای رشته ور کری او کنا بای دا اغا با اوز جنجم تلی جنج دی تلی دی او کنا دی تلی خو اغا جنه شازاد غیر اروانه بای دا سکی دلتا وای تاسو دلتا سکوی او تی دلتا سکی مونگو خو ستا کورتا دا یو انجینیر رشته درو لیگلا کم زیتا دغه کور ته وای دا خو زمون کور نه د دینه شاته زمون کور دی وېم دا د دې سر خړلې د لاسه دی وی نوم دا کور دی اوم دا کور دی د دې د بی خو باس ستا د لاسه ما قلم ټول په سو نه وستو خو خیر ته خفخی ګما ان شاء الله تعالی دا ستاره پر بلا رښتا وګورم خفخی ګما
او څه کارې کولو؟ انجنیرو. انجنیرو وی قسمت ما خو درته اوه کنه چې خپه کیږم ما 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 دینه بدل خرچ تا وګورم وای مړی کما الا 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 مبارک شه مبارک شه ماړه مړنی ژوندې شکر باز چې رشته دی وشوا دی وای مبارک شه مانه په والو والو د پوسو سخه جوړ کوته وای مبارک شه دا وګوري نه دوله ډوکی می مات ګوټ دی نو ته خو انجنیری نو ته څنګه والی هم په دې خو عالم کنه چې انجنیری ما خدا سیکلو ولی تس سیکلی جوڑی سا نا پنچری لگو وی تمیرات شی دا تپوسانو دا خوراک شی نو چی پنچری لگی آغتم تا انجینیر وی نو زکا خوی پنچر که کنا زورزا زورزا چی سمر پنچری در که لگی کنا نو زان تاو لگو او زما او چرتا دا پنچریانو پا کورنه که در لرشتا گورم پنچری پدی پنچری خو میړه ډیر خوب شو مړا بس نو چې پنچری لګی وال خو بخوینو هله چې زمون کور دنه دی راغلی الته به زمون نام وال خوړل اوس مون ته څه پتا و چې دې د پنچرو انجنیر دی وخت دې زبلاړ شو اے ما وی لګی ساره شکن خراب اندی لګی وای چې دیو خاندل کنه نو کی دی چې اوس را باندې د رحم یو منګي اوبر راواړي ای زا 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 جنه زا په مخه دی ښه زا دې خو منګي دی ته په یو چاټۍ اوبه واړوم دې غرکا تا سره دا خبرې جوړېږي ځان ته دې کتلې دي ستاو دا غې خو فرق سر خوړلې نه کېږي دواړه خویندې او ته ورته دا خبره کوي دا دې رښتیا وي په موږ باندې مینه راس نه ده که راس وی کنه نو زه به دا شی پیدا کېدم زه چې څوک راځه چې زه راځه نخر ته کله پورې به زه په دې کور کې ناستې یم ګوره بچې ګوره بچې زه درته ښه رشته ګورم که نه په دې رشته کتو کتو خو به زه یو ورځ زړه شم بیا به مې څوک تپوس هم نه کوي بس ما چې درته څه وویل هغه به منې او که زه ستا خبره ونه منم نو بیا نو بیا ټیک ده زه دا نن سبا رشته ګورم خو هغه به قبله جنتی سدی کرینکنی ماری کنا ته دا خبر دا مخامخ سوق را روان دی دا نظر می داسې کمزور اشار دی دی که خدای می نه خطا کی کنا نو دا خما غتانی دار دی کنا دا فکر چې مونږ په سر روان دی وای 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 نو سو کو تختو سر مړ اسی او تختو نو تمره پوس دلم نیو ټیک د چې علی خادیان بیو خو پوس دلم نیو چې دنه بوس تختو دا دې خو وی چې د تم پتو لګی چې مونږ به غیرت نه یو مونږ کوم غیرت شته او خدا سي ساده چې صرف او صرف زه صرف د دې د تخطیط له یو پرېکټس غونته کوم خو شي کنه صحیح ده زبه مو کومه زبه مو کومه دا فکر ولې یوازې ما په ودرې دی ودرې دی ودرې دی خو دا کله ودرې دی او کنه په دې چلم نسی چې بیا رانه د بوتو شخه جوړ کې ها په ایمان کې دا کوي څه وایم کار می دیدی سرا ودری گا ورتا منا کده یوازی دی نو سا چلو شو که من دوانا یوازی و نو سا چلو شو زیاد نا زیاد او بم وی گنا ایز دکتا دویم پس زمایو کار سکار لاران چی سکی اولاد دا پارا خکی اولاد دا پلاران رو خیال نساتی شکر دی دا دی نخونیو خبر زکا جنم مورشتا و نم پلارشتا یو داسی رشترا تو گوری چی زد آغی دا کورا دولی روڑم اوغه سما د کور ټوله یوس مطلب دا چې بدل هم وای یو خیاره تانه دارا تا ته پته ده چې تاله سو کریستنه در کوي په دې عمر کې نو دا سوچ دی او کو بس ټیک دا پد فری دا ټیک دا دا سه کار وو چې موږ له اډوانس راکې ځکه چې دا کار ډیر سخت دی سمره زر روپے کار سخت دی خو سوکو تانه دار دی نو تانه دار سره خو دا سړي چوکولې کنه پیسې در کومه خو کار صحیح غواړم میتم نشته ده نه نشما اولا با
جنت کولی انجنی والے دے پبریک اخپا می خیر خو بیاں باتیں نہ بلی گی نہ کنا دا چل کوئی بابا پاسے دے نشی راجا راجا پیسو یا راجا ما بسو پاسے آ سمڑا اور رکشا پاسا راجا گیر لگئی خو گیر نہ لگی کلچے را تسلیف خکاری اوئے وے کزا پاسے دیشے نو ما بتا سن امداد وخ دو اے بخیر کی بابا اے بخیر کی بابا تو پتہ نہیں نرم دادی را ما تک پاسا دیکھو لکد چرگی پشکرے کی کی ناستو تے مکمل بور کول غواڑی تو سر سچ لکو دا بابا دا سے کارو کا بابا چی وعدو کی کنا نو انشاءاللہ تعالی اسوان بشی لو وے دا در کی لگی سو دشلو کالو یو جنے دا اخیلا رشتا گورو او کی می دم نشتا دے لے نشما Bola patama chubra junacha agasti dina wahma zigar de badbakhta de badbakhta makadega makadega pura panahara khita khita ke baad jamakegi basharuno bo mushar mein kena kena mara to khude ne bakhta tambal dala khude laas ke dar kare بیڑی دے زمونگا چبک بیڑی تا دل اس بس یو قسم مون کم یو قسم نہ سکے پروڈو نو مانے بتا قسم کے دین چرتا لار شو چرتا پا بالا خانہ کی کینہ بد دت تنگ تا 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 پریتا مڑا دے بالا خانی وقت زمونگا اشتا دی دو نہ کرایا لگا سو اشتا چما پاسے جنت کولی انجنی والے دے پبریک اخپا می خیر خو بیاں باتیں نہ بلی گی نہ کنا دا چل کوئی بابا پاسے دے نشی راجا راجا پیسو یا راجا ما بسو پاسے آ سمڑا اور رکشا پاسا راجا گیر لگئی خو گیر نہ لگی کلچے رات اسلیف خکاری اوئے اوئے کزا پاسے دیشے نو ما بتا سن امداد وخ دو اے بخیر کی بابا اے بخیر کی بابا تو پتہ نہیں نرم دادی را ما تک پاسا دیکھو لکد چرگی پشکرے کی کی ناستو تے مکمل بور کول غواڑی تو سر سچ لکو دا بابا دا سے کارو کا بابا چی وعدو کی کنا نو انشاءاللہ تعالی اسوان بشی لو وہ دی در کی لگی سو دشلو کالو یو جنے دا اخیلا رشتا گورو بھائی بھائی دخو چی دا جنے باب لی دو نو کرک پا کی را پیدا شو سنگ پری دو ٹانٹو ادرے دو تو را تو آیا چی جنے خیستا دا خیستا که خیستا سم دا گلاب گل دے ونا دا چینار تیکی باور بالا او مالی دا نزار او پٹ پٹ خام دران بابا جانا تاسی چل دے چی
دغه جنه پلار یو شرط خېدی څه شرط او شرط دای خېدی کنه چې زما د کور سوقم ډوله وړي کنه نو دغه د کور نه بزه ډوله وروړم ها نو دا دن بدل واده کوي څه دن بدل غواړه په چې واده وکم ختم د عدل بدل واده کول غواړي نو بیا خدا بس وشو خبره ختمه کړو وشو تاسو چل دی تاسو چې تاسو دغه د جنه پلار سره ملو کوم نو بس راځه یا پسې بابا بابا کودک خودی باده کنه دا بوده چه اغا پلار را کنکی ای دا باده داسه شیده دا د سخر دی کنه بوډا ظلمې سجی ډیر توخی ګ مکنه د ستاس خر دی او ته د دس خري او د ستازوم دی او ته د دزومې مارچه شوي بخیر علي درته مې وې کنه چې توخی ګ مکنه سله د کفن پیسې په مونږ راړي وای چاک کنه سجی ولی بولا بولا پتا ما چوب رجونا چا اغستی دینا وقت مازی گرده دی پوی کچی یو بلخوخ کی ای یو بلخخ وخ کی اچنا چی بیا روستو مونگ بدنامه وی او کنا گوری بیا با پیش کی نا واپس کی بس ما خوخ دا خو زبا جنه گورو ما آسبم جنه گورو ما مونتا منظور دا خو چی تاسو تا منظوری مونتا منظور دا جنتی گوره بودا تا فیس پاتی شد نو لاخو مذاکرات روان دی کنه خبر خلانی دی ختم کنه لیک صبر خوکا بی صبرا دازه چل ده بودا بابا چی تبا لارا نمبر دو تراشی چلتی لیدلو کی او زبا تانیدار کور تا لارشم چی بری نیست را خبرو کما دا کوتا کور بگن دا کوتا کولا چې تاسو سره پیښوکه دا چې چل دی کنه چې پلار دې را سره ملو شوی و نو پلار دې راځي چې ما د بره رشته وګوره خو چې د بدل وي نو ما درله رشته کتلې ده بس لږ رینګ پیس غواړي نور د انجنو نه بالکل ای ون دی څه به ورسره څنګه لیدلو کوم نو بس د هغې بندوبست ما کړی دی ځکه خو درله راغلو دواړه او که نه او ګورې تم ښه سرسڼي وکړه ګورې هلک نه دی سمه مې تا بچن دی بس صرف لږ وبلنګ کوي خو زه خیر دی به الله ټیک ټاک کړي بیا خو زه ډېره خوشقسمته یم واو انشاءالله ډېر زر به د جنازې اعلان وشي څه زما مطلب دا دی که نه چې د ډولۍ به ډېر زر اعلان وکړي نو به ته ځان تیار کړه خیر لاره نمبر دو له به ځان ورسېږي ډېره ښه ده ځه چې ځه ځه د خیر ځه خوشازادګه دا بولا بولا پتا ما چو برجونه چا اغست دینا بخما زیګر انا باس کا کنه رسړیا زدا تا خبر کوم چې دی جنې د پاره مونږ تر اوسه پوری چرته خرشته و نه کته څنګه ا مونږ ډیر افسوس کو چې تر اوسه پوری مونږه ستا د پاره رشته و نه کته نه زما رشته زما پلارو کلا دا زمونږه دعاګانې وی تاسو را او تاسو په خدای باندې اعتبار کوي کنه چې پنځه وخته مونږ نه پاس به مې دا دعا غوښته چې پروردګاره ښه رشته ونه ورکړي حالانکه د لمونځ نه ورځي او نه یې چرته کړی دی خو بیا هم دعا قبوله شوه اوس خدای خبر چې زلمی به څنګه یې ته غم مه کوه ښه دا معلومات به درله مونږ وکړو خو اوس مونږ لږ زو زمونږ ضروري کار دی کنه یوه رشته ده علک او جنه نه د خپلو کې به لیدل کوي که نه خو الله دې وکړي چې یو بل یې خوښ آمین آمین ثم آمین زه چې کارم دی نو بیا هم نه ایسارم په مخه م ښه زه چې ځو لکه زه راځه جنت بولا پتا ما چو برجنا چا اغستی دینا وخ ما زیگر دی اخو گورا مریش پوری زان را رسول دی دم وخ نتی دی دو لیدلی می دی لیدلی می دی
الا السلام عليكم جي. وعليكم السلام. وبخير غير رصيدي. راه رصيدو تسين يا عمري شفوري سيف بس والله خيمه ويوم خبا وقت زان على رسولي دي. يوم كاردنا باتي دي كنا تا تانگا دي نظر انكري والله انا هير شيو انداس خدي جنتي جنه تا باباي چې ځوانې سپین کړي دي نه وخت ما دي ګرځي تک تک څنګه دې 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 خلق براشي خلق وسطير لاري نمبر دو ته باريني خلق سل راولي دو خده نجبغتا دن ته خو بيدا خلق در تنگي ني دي زان در رسي کنا يه دنگوار وقتي کنا دو خده بدبغتا نا ما بي جنه دا نقا رازي رازي حوصلك و حوصلا داراتو سندر خود رزي کنا نا پا الله نا رازي زخير ده سندر با زستا پزي ورتو ويما ورتا بيما چه اغا شرميگي کچا زوانی دا کنا دا سی کار لی پخفو کی دمشتا وخمازی گرده دا دا زم ورزه ما ورزه تپریو نزی اونو ورزی جنه نا وقت کو بایی او کنا چرتا مونه شرمی اسی نران نشی پا شرمونو با شرمی گو آه دا کنا سلام علیکم علی خادیانو. وعلیکم السلام. بخیر آقای. ولی غزل می ندی راغلی سو. نه راغلی دی خو شرمیگی کنا. نو ما ورته چه سنگ جنه راشی کنا نو تا بورتا سندر شروع کی. نو ما توی نه نه شرمیگم زو ورتا سندر نشو بیلی کنا. نو ما ورته زا خیر دی خیر دی. ستا پزی بوا ورتا زا سندر رو بیما. ناخی ترکمی پوری با شرمیگی. ترسو چه پک شرمی. انشانلہ دی زرب دا شرم نخلاش شی. دا دغه دغه کنه د سندرې نه پس به دې ورسر ملاقات وکم اسنه سندرې نه وړاندې چرته بيوش نشي ولې ډېر خسته ریسو بس مرګ ته نږدې دی ان شاء الله ستاسو ملاقات نه پس به لزر تر زر د قبر بندو بس وکړو تاسو دا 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 وې کنه چې چرته د نظر نه کی چرته مرګ نشي تاسو کار دې ته بس نوري خبرې پرې دا تاسو کار راځه چې سندر وایو کنه دا زدا ته سندر ومه یارا ته ته سندر وې ترازه کنه بیا برای شونو بیا با دیو سر ملاقات کنه ترازه تو کنه از انوزه با لگ زلمی تا تم بلو اما بایی گور زوانا دا کار بایش دا کول غاڑی کنه گور شکر و باسا چه ما سر دا مرگره ده کنه دی پا دی سندر و مندر و پیگی گینه دا کار با خراب شوه او زو زن تیار که چه سخو ایزده کی کنه مانا زا اینچا پینچا چپی چپی د پیرینه نمبر وړې دي بای دا سه کچا ځواني خو دي الله پاک د هر چا نصیب کی امين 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 مې ډیر خوږه دي خو بیا ستاته داسې ښکارې ام سمو پلار یې بل بل دا پیری خو دا بډا ام دی خمرې نه کنه نه ګور نو ته ماته دا وای کنه د بدل واده خو ویوم داسې کنه نه ستا پلار لبا سوک رشتہ ورکی هغه پلار دې خپل کتلې دي ام زب زانو وځم ور دې کی چا وسره بوا دا اس کلو نه کو پندري نه خبره کی جاوی سره کی جاوا تو وتر مکو کی جاوا بس روا دو کی کدا رضا او زه ټیک دیخه دا وایه دا خو دا نه دا لاله کنه دا ویلی چې وی بس ټیک دا ډیر زیات خوښ شوی بیا اندازې خوښ شي کنه نو اوس دا چې چلې کنه ته کور ته ځه زما نو زه بیا غا تانی درس به یا تاسې کار وکړه ته تاسې نه چوکړي چې هغه خپل لور راولي تا زب متانی دار پسی ورشو او تخفل لور راواله نو هغه تانی دار سره به ملو کو کنه دا دل بدل کیسه ده کنه مله یو بل خو خول خو پکار دی کنه تا خو خوش دا غیم خو خوش نو بیا پکار چاغه دا غی ته نه ری چاغه خو خوش دا غی هغه خو خوش کنه پیږي زب ته ځان رسوا په لای چې کو دی قدر کو سر چا دا دا کنه ها ها زا دا خره زا زا دا خره زا زا دا څنګه چلو خدا جنې خو ما ته خفه کارې ده ما جنې جنې کار کو بس څه چل بکو دې نه فیس ته زرا زدي په ما ګره فیس زمون قسمت کې نشتا
خیر بشی خیر بشی الله به خیر کی عجیبه خبره که جناتی سلور در روپه فیس هم غر کی بولا بی بی بولا پتا ما چوب رجونا چا اغسطی دینا وخما زیگر دی سچلو که یم چل در تطوبه کل آغر چل داده چه تاندار را روان دی باستا السلام علیکم وعلیکم السلام پخیر کریمشی پخیر علی سنگا چل دی سنگا چل دی خو ملاقات دا لکو کنا بودا می کور تا لیگلی دی جینه راولی حالو جاسو سنگا جو گور دا سدی زن دا پوما تنبل جوڑ کری لک ایغ نیخشا تاسو دا خبری پیده رازی چی خپل زیتا لار چو بیا با نور خبری آل تکو راسا جو ازا اولان دیشا السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر نکره را نکمه کنه پریو نزی پریو نزی په دې بل ته خیال دې دم پوزي تر مال نیولې دې نور تام بلې بس غلې شمړ دغه دې دا بوډا زلمیا زره د خو می انجن سٹارټ شو په مترغي پوری ممرا تر سو پوری چې مونږ له فیس نی راکړي چی فیس را که بیا مریم نو بیا خیر دی نه نه دوله با کلا رو رو با دا اینجر دی بان که نو زر بیا در لر اوڑو که خیری زکر نو آنا بی تاواز که چی او بلوی نو اخوا خواه میده یه چیز نه راشا ولی تو د دې بوډا لوري سه او دا مې پلان دی دا زلمیم راوستې دی لږ وته ښه وګوره د پوزې نه رومال خوا کا او ښه معاینه یې وکړه دا زما زلمی دی بالکل ماډل 2008 دی تا ایله بیله زه دله ورکړم دا خو بوډا دی ته کنه بچه بستا بم کورا بچی او زما بم کورا بچی کنه خدا زما نه قبول دی خدا زما حکم دی گبراوی گما گبراوی گما الله به خیر کی خیر دی مونږ به جاپان ته واستو ری کنډیشن به کو درلا کده دی یو سترګا جاری او بلا بلا نو دوله کې به ورته کینی نو مبارک شي که پلار منی نو بیا سغم او بس زمونگم کارو شو دوا ده فیس بیل او ده تماشی بیل رازه تانه داره چیزو زی چیزو رازه یالا ده سنگ پلار ده چی ده خپل کور آبادولو ده پارا ما باور کی سیزی سری مدینه لا تا پوزم که چی سدی نډېډي ته ماته دا وایا چې کوم بوډار ته ما ورکې هغه خو په لاره سم تلی نه شي په دې قبر ځي د خپې په قبر کې ځوړندې دي او ته ولې بیا ما ورکې هغه زما چوکه دي تا دا قسمت خبرې دي او بیا جوړې په اسمانو جوړېږي نه بیا ته ما اسماني جوړې ته پرېږده هغه بوډا زما نه قبول دی ستا قبول یا ته نه قبول خو زما قبول دی ځکه چې ته د هغه د کور په بدل کې نه وې راولې اگه تا تواده تا سنگا غاره کی خودا تا ورشا و تا اگه نتا پوسو کا ما تا پتا دا چه اگه غریبا بم زما گونتا مجبوری مجبورا نا تا پلا حکم منی خوزو زستا دا حکم هیس کل نشم منلی دا ما منی نی مالم دا خوبا ستا پلا رم منی ستا پا کسبت کی بی نو دولیا غا جو بل تزی او کمیری نو بیا غا گورو دیڈی دا ستا خیری فیصله دا او دا زما اخری فیصله ده تاسو خپل غرض په مخه کړی دی په ځان نه دی بای بولا پتا ما چوب رجونا چا اغسط دینای وخما آزی گرده اسی جنت بی بی و خبر همی کولا ام شکر ده چی تالم خبری درزی تو خوچی پیدا شوی کنا تا
دا خوړو خبر نه دی کړی وای مړا اسی ما وی کانا چې ناجی زده نو چاله کړ تا بغیر ګډام چرته خبره کړی خو چې چې ګډا دی پکې نه کړی کنه نو آرام نه درځي خبره کو کنه کوکو نو زه بس خبرو کم چې ته داسې غوسه کېږي وخت مازیګر دی او خدای چې زه دا شی پیدا کړی یم نو زه څوکم ښه وایه ګلینګنې بی بی څه ناجایزه ده نه غوسه کېږم زه دا چې دا دواړه جینکۍ دغه دواړو بوډاګانو ته بدیږي نو دا اوس د قسمت خبره ده نو خو ما اورېدلی دي چې قسمت کته کړی خر دی اوسه پورې خو ما په تا کته نه ده لیدلی بای جانتې اوس زه تا ته خرخ کارم وخت مازیګر دی نو تا تر اوسه پورې عینکې کتلی نه دي که نه یار بس تا په مخ کې زه ځان ته ګورم چې څنګه ته یې بس داسې بزه یې مګوره بولا بولا په تماچو برجونه چا اغستې دي وخت مازیګر دی مازیګر نه دی غرمه ده میراد شي زمونږ دې سره هېڅ کار نشته چې بوډاګانو ته ودېږي زمونږ فیسونو سره کار دی ځکه چې د بجلۍ بل به داخلول غواړي د سوی ګیس بل به داخلول غواړي اوړه به کور ته روړل غواړي په دې پوهېږي او که نه آبای من دا خودی خوبی وخت مازیګر دی خواسته ما دا سوچ کولو که نه چې دا بعضی بعضی خلک په مونږ باندې رشتې ولي کوي ځکه چې په هغې کې غلا وي او هغې غلا زمونږ په ذریعه هواروي پوه شوي او که نه فی لکه څنګه چې په دې دواړو بوډاګانو کې غلا وه او په ایمان چې دا خبره دې صحیح وکړه مازیګر دی مونږ دې هم ځان سره برباد کړو ځه ډیر په مصیبت مستا کور پیدا کو وایا ویم دا پلار دی منی کا چې ما سره واده نه کی زما ژوند دې نه تبا کی او ته دې خپل پلار پوهېږه دغسې حال زما هم دی زما پلار ډېر خودغرضه دی دغسې زما پلار هم دی زه خو په ډېرو امیدونو تاله راغلی یم ای ام یو کار نه کوم وایا څه کار زه خو ویم راځه چې دواړه غلي خادیانو له لاړ شو مینت په ورته وکړو چې دا هر څه ختم کړي ای ته لاړه شه ورته خپل هم ووایه او زما هم زه څله ورځم ټیک شوه که په داسې ونه شوه نو بیا دواړو سره لیدل کوو واخه میلا خو زه بس ټیک ته زه درنه ځم په مخه دې ښه تماچو برجونه چا اغستی دینا وخت مازیګر دی مازیګر دی او که ماسپخین دی او که ماښام دی خبره مې واوره برکلی کې سرکلی دی زویم هلته ځو زه خو به مړه پیدا کړو په ایمان ښه دی وي زما هم دا اډوکي لږ خارښتېږي لږه خوله به رانه وځي یو خو په تا کې هر وخت خوله جمعي د خدای نیکبخته سم سمندر دی سمندر زه چې ځو دا خو الکه دا خو ملینه ده ملینه چرته روانه ده خیر سره زما خیال جوړ خادی جوړه شوه ام دا واده به چری منشي و دا څه کې ده خدای نیک بختی ګونانګارې کې تو بو باسا دومره ښکلې او ښایسته د واده زلمی خدای درکړې دی او ته ته انکار کوې د سلو کالو ماشوم بچی دی لا خو یې د پیو غاښونه هم نه دي غورځولي ویم هر څه چې دي که نه خو دا واده به هېڅکله مونه شي او وای جنتې وادې ورېده څونه کمکله ده خلک د داسې بزرګانو نه دعاګانې اخلي او ته یې پرېږدي دا ولي نه ته ماته دا ووایه چې دغه ګزني زما قابل دی نو که ستا قابل نه دی نو ته خو یې قابل یې که نه نو ته خدای نیکبخت یې چې ته چې ورته ګورې یم که نه نو سیر وینه به یې د ورځې زیاتېږي ام زه تاسو دواړو ته مینت کوم چې ماره دغه کجاوې نه خلاصه کوي هسې خبره خو دې ځای نیسي خو داسې سیټنګ به بیا مونږ دپاره ډېر مشکل شي د بدل رشته بیا مونږ چېرته ګورو اینې که نه یم چې هر چېرته یي تاسو راله وګورئ چې څومره پیسې لګي زه به درله درکړم زه بس ټیک ده ټیک ده ته داسې کار وکړه یو زر روپۍ مونږ له راکړه که نه که رشته پیدا نه شوه نو بیا به یې درته مونږ واپس کړو او دا خبره صحیح وکړه داسې چل دی که نه چې هغه بوډا ته به زه ستا ډېر بد ویم کېدی شي چې زړه یې درنه تور شي
امستا سو بڑی رڑی را میرا بانی پکا ما بلا چتا سوڑو لے ما دی بلا نے ممتا سو کلا سو لے شی بس خپکی گا مکنا اللہ بخیر کی خوا خیر بشی زا تا داسی کارو گا کنا چی تبا مالا زر بیرا کی خلک زر بیرا کی زر بیرا کی خودے بخیر کی بس اللہ بخیر کی اللہ بخیر کی زتا ورزا زبا زا زادا مخدر ناشا اللہ بخیر کی تا سوی ما داگر کنا چی یو کار نکم دانا کم کار پاتی دی چی دا گارم پاکی لاشتا ہوا ہے کم کار دا دماغی کن دا سی کار کو کنا دی بودا تا لگا دا سرو مرچا کو لگ نگی نکو کی دیشی بلی دنیا تا لارشی بودا پتا ما چو بلا جونا چا اغست دینا بخمازی گردی پیار آزا وی زر کی تا خود سی را خلاصه لکه چی تنظر در پسی زم تاسو پسی گرزیده ما ولی خیر خوده کنه ای زما دا واده پس چل کنسل کئی کنه خواه دیل خو مرینم را غلی وا دا پتاسو سچلو شو و تا خوده نیک بختو جنکه خو ودونو لخوشالیگی نکریزی پوری کئی او تاسو دا ودونو نتختی نو دا قیامت نخیدی نو یا اللہ توبه می دی ای چی سمر رکم غاڑی نو در کوما بیا لکا یو کار نکو اغا بدماش بولا تو کنا اغا لبا لگ رکم بول کو اغا بدماش لکنا نو بس ای پلا بدر لمول کی نو اغا بدماش مو بیا ما سر واده کئی و زمان نده خوخا نو بدماش ستا نده خوخا تانی دار ستا نده خوخا دا لخته ستا نده خوخا نو اخر ستا سو خوخ دی نه نکنا ده خو زمان خوخ دی دا سه گرینگن ده خوخ دا دار وقتی پوزا بایگی ار وقتی پا پوزا پا کولو پا کولو بس تلی شی نو رشتی آوی کن چی سستا پر انگلینگن سر گرزم نو دغا سی خوبا کی گا مکانا او بلا دا چی زپا خپل بی بی گول ای منو نو چی دو بی بی گانی پا یو کور کی شی نو بیا با دا آخر کی گی بس نو دا غا بدماش نو خوبا مخلاص کی گنا آو آو چی ستا پلار مرکی تا پیرا پوزو گا آغا با جیل تلار چی او ته به د خپلې خوخي وادو کا آو دا خبره مې خوښه شو ته دا بدماش سره خبره وکړه خزانو بیا رقم خوراک کنه ان دا واخله یا بی بی نن سبا خو سوق په 1500 روپۍ باندې منګک نه وجنی او دا ستا پلار دی دا به دا چا غپلار وجنی ځان پوی کا اے چی مرشي نو ار سبې ما ته پاتې شي بیا چې سومره پیسې غواړي نو در بکم افرین د مخیم رانا زچی بدماش ولټو راځي زالي خازيان نه کافلان شو ایجا میں اڈو کی سپک شو بس کا بند کا کنی بند کا کریا لیکا از مرے خدا دے ناس دے السلام علیکم گزارو میکے جی تاس رنجی خبر لے دل راگر جی تاس را خبر کول غور جی عزیز خبر خوشخبری دا چې صاحب دې چې زر کمر هغه ما ته ویل کنه چې ته هغه ته وایا چې دا ما ډیر زیات خوښ دی خو واده به ورسره اله کوم چې زما یو شرط دی چې هغه پوره کړي هغه وایي چې زه ورسره واده کوم خو پلار مې نه پرېږدي نو وایي که دا پلار یې راله مړ کړو که نه او تخته تنبه شو که نه نو بیا ورسره واده کوم دا خو معمولی خبره ده مړه چه معمولی خبره ده نو ام نن شپی پی ورزا ای من باور لکبر او کنو تبا دیکتا
او زخو کودال نشم والی مالا با یو بوجه دانی راولی زبور پسید دانو ختمو کم غلیشا یا اللہ تم جنت نصیب کی جدا سی کارو نہ کرو آمین زی زی پاسی پاسو جی خو ماوی اوز دمونار چو دا اغا بوداد اخری دیدار بوگو کنا ایس پتے اوز نلگی کنا زا چی سو دا خیر زی اسلام علیکم اسلام علیکم زیاد مټو خېګه کنه د بایغه خونه دی پریو بزیدنه خانو څنګه راغلی زما خیال دې د وطن ټیل راغلی واده خو بدیاله کیږي چې ژوندې پاتې شي وانه مرمسا خدای پاک مری او که پاتې کیږي وکه درته پټه خبره کوم وقتی ساتا گوری اوگی دی وقت دا نلوار تیر نکی دا زکا بی خوگونو گردی هسته بی ناشنا منی اشنا می کنه زکا خو می خبر که کنه زن سرا که یو دا 500 نوت ضرور بدر کوم ضرور دا خواتی خبر دی کما کنه خبرون بده نه خیر سره سره که ده خیره بولا سم مامی لده سم راها اوس چان پیده بس اون ده غلطه که نه که مازه در کری وقت مازی گرده خوایا و این پرو بی ظلمه سواب کارو کو او در ظلمی نمی پیسی مواغسته خدای ته وګوره ډیډی داسې مه کوه هغه خو سم د مرګ په خوله کې پروت دی سبا به کونډې یم یا به مې څوک کیم نه چې مړ شي لا دې فایده ده ټول جایداد به درته پاتې شي په جایداد څه شړم غورځوم په داسې جایداد به زه څه وکړم چې باقي ټول ژوند مې په تنهایی کې تېرېږي بس بس مازګر اله به خرابو په حرام کېنم هم په خدای بشي او په تا بشي هم که په هره طریقه یې کنه مره دغه بوډا نه خلاصه کړه ولې زه تا سره واده کول غواړم هغه بوډا زما جوګه نه دی دا څه ویلېږې مړې څه رښتیا ویم به ټوکې مه کوه د خدای نیکبختې علي خادیانو سره څوک ودونه کوي او زه درسره واده کوم زو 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 او زو دی زلمیا تا زما زنانه سر سنگه گرزی اول با دولم او بیا با دولم سلام آره تشبیه اول از بجیبا مفلارو دی بستراشا او ملیکا زبت فلاسشا بس دیکتا ا مستا د بلار د جنازي اعلان د جنازي
Asta nima del tema. Mama leke. Să baba să mai tânase. Bună. Ce a gabuda be mărcăi o gaga bătmar. Khabar nema, akhbar ba wapas katal gwaadi nu. Ali khadiano. Ui tan qurban tan luge tan azar. Darang de wali zardi. Khair khode kana. Ha khair de. Ye twala zaman nikada. Uttamaasha ba zarur kawai. Bai zamun kar nur sare dari dariya. Ha zawar zama budala. Chineta ke wakhlo. Ba ali kana. Za paspana ne ke na darwano ma. Takleef kawa. Buda khud jande de. شکر ده جونده مای بلانه یو بدماش را غلیو خو اولته می آقا بیوشکو اپولیسته می آوالکو بای دیر چروت کی لکا چی انجن دی بور کرده ده خو لگ لگ میسین که آقا میسری لگ دوباره ورشا دیر وانه خکاش چی پشو بکی میس پیر پات می داره ده یا دکاس سرطانی دارا داسی چلده چه دی اتوار پا ورز با ده غرمی زمانی کاری او ده مازی کار بستانی کاری سنگه دی خوخادا دیره می خوخادا سپرنگی سخرا یالا تسو مونس گناه شویدا چی دنی گلو با مون سرو تا با دیگو آقا دی پلار می را آقا زلی رو شرمیگم چه دی پلار پا مخ که دل تکی ناسه زکر چه ستاوس نی کارا و زمان مازی گر نی کارا زبا دی کمری که کینا فرزا سلام ما تنسى شرميكي أنا نكاح فاملا أغذين السلام عليكم عليكم السلام ظلمي خوزان الرسولي ده خير صلاة أصنع خوشالة دي خوشالة مهلا شما تتاسورة تتماشا وكي تماشي ديري تماشي ديري سندي لقر عغليم بس ده خدا ورکات از آمار راستا جوره ایتا بس ایزا که بم بلا نمش را ده خو خیاته کدو دنگ لیتا مشرا جیب تا دست که مون تا اینام را که بزرگوار اتا اتا بایی وی انا دو بشو ما وی ده خوصا ورکا الا مرده مرچو مرچو الا الا بلا مرچو الا سیلو جرولا لکه چه برداشت نو دخده نیک بختا نو عدد نگار ولی خوا وی جنت بی بی ده غریب تر پالنگ ارمانو ارمانی پورشو باکی نارو ده خالق حقیقی سر جامع لاوشو ده ازار گونه زماستا پا غارا ده زماستا پا غارا ولی ده ده غجینه ازارو والو وی زار تو تو لگو گورا که خودی می نغلطی نو بس اللہ پخلی دی اللہ سنگ پخلی دی شهید دی تو گوری نا سنگ خکولی پروت دی جاری ما جاری ما نکا خوان میرا وستو نکا خوان خودی را وستو دلتم چی نکا پا حکو رسیدو دا سنے دیر اشتیا بی او دی کاتو پلارا تا پخپلی لور ظلم کو خلا ظلم نکو خی گو رو بودا مرشو اس پس اکی که بودا مرشو نو سچلو شو سخو بوادو کن خوزده
کوم تا د بدن کار کړو پلارا یو مرشو اوس تا هیڅ حق نه جوړیږي تاسو لوی او تاسو به څوک واده کوي دی له رښتې ډېری مونږ دور له رښتو ګورو مونږه خو دا کوم فیس چې تاسو مونږ را کړو کنه د دې ودونو هغه ګورې اوس وځې دو نه به فیس پنا کوي ولې زه سروې یم چې په میلو به مې ګرځوي ام زه اوس او په دې ځای فیصله کوم چې زه به علي خادي سره واده کوم ام تا سره خو فیس پنا کوي وای جنت د الله نو یریگا اری ته ما یې پروت یو تاسو د فیس خام دی مری نه پست بیا د روټ د پیدا تا وکړي بچې تا خو زما ستر کو بارو تیر اخ کولی تاسو را دوکا څنګه چې تاسو فیصله وکا چې سبا د خاګي سره واده کوم نو زم یو فیصله کوم نن نه سره کا سما جوړ دا او سره خپل لور بولا نه ورکم بولا نه ورکم انت تختری بولا پتا ما چو برنا چا غستی دینا وخما زگر دے ارادا چوس بڑانا کبر بل آج کالا جوڑا پا ساری برمیش تے